بن محمد عليه السلام اذا غاب الشمس فقد دخل وقت المغرب. کله چې المر ولویدل نو د ماښام وخت را داخل سول. د روزې ماتول اوس وګورئ، د روزې ماتول دا امام څوک وایي؟ امام صادق امام باقر علیهم الصلاة والسلام او له رسول الله نه روایت کوي. ګوره بیا د شیعو په کتابونو دروغونه وایي. د شیعو دغه د اهل بیت مذهب ده، دا د اهل بیت مذهب ده. اوس بل کتاب ته راځو مسلمانانو. لکه څنګه چې ایشن د بیه توخو یې راته متوجه سي مسلمان لیدل الذي يحل فيه للصائم الفطر وهو غياب الشمس. وای شپې داخلېدل هغه وخت چې کله وای د روزهدار دپاره روزه حلالېږي، هغه وای د لمر د سترګې له ډوبېدلو سره. دا وای د اهل بیتو د اجماع ده په دې باندې. وګوره باجماع اهل بیت. وینئ که نه وینئ مسلمانانو؟ بالکل. ښه لاندې همدا روایت بیا پسې راوړي. فاذا غاب القرص چې د لمر سترګه پټه سوه فی افق المغربي یعنې د لمر لوېدو په طرف کې فقد دخل اللیل. غوږ څه ورته شین د بیا شپه وای نوره را داخله سوه، شپه شروع سوله. شپه په شپه کې نه شروع کېږي، خدای دې بي خو بس شپه په شپه کې نه شروع کېږي، شپه له لمر لوېدا نه شروع سوله. دا اهل بیت وایي چې شیعه وایي موږ اهل بیت منو. بل کتاب پسې راواخله. راسه زه اوس د دوی له نورو کتابونو مسلمانانو دا کتاب وګوري. دا التبيان في تفسير القرآن دي شيء ومعتبر تفسير ده دي چا شيخ الطائفة دي شيخ توسي ده التبيان في تفسير القرآن. قوريا والليل شفاء وهو بعد غروب الشمس. كلا شروع كيجي ايش اندبايا شيء واي دي شيء وملايان واي محدثين واي مفسرين واي ويشبه ديتا واي سيكلا المر والمدل نور شبه شروس ولا او ترى زي دي دين دخمنة دي مسلمانان ودخمنة پات ملحده سیکولره. مسلم په قرآن ته دروغ وایي، په رسول الله ته دروغ وایي، په اهل سنت ته دروغ وایي. ټولو ځایونو کې دي ځان وشرمول، په ټولو ځایونو کې دي ځان وشرمول. دا وګوره واللیل هو بعد غروب الشمس. دا التبیان دي شیعه معتبر تفسیر ده. بل کتاب ته پس راس دا کتاب څه شی ده؟ فقه القرآن متوجه سه الراوندي د دې اول جلده او د دې 202 صفحه ده. مسلمانانو ګوري ثم اتم الصيام الى الليل. تاسو روزه پر کړی تر شپې. والليل هو بعد غروب الشمس. شپه للرميدا نورست نور شروس ولا لیل دی توای. دوم کتاب می دی شایع و درته وخودل. دا کتاب مسلمانانو وګوري. دا جامع احاديث الشيعه ده ورته وګسي. نهم جلد پاسو ګوري، نهم جلد 15 صفحه. جامع احاديث الشيعه سيدهم ده اهل بيتهم ده جردي. دا په دې کتاب کې وای وګوري مسلمانانو دې ځای کې وګوري. فاذا غاب القرص مخکې به زه دغه درته وښیم اجماع عن اهل بیت صلوات الله علیهم اجمعین باجماع. وای موږ روایت کوو دا روایتونه وای په اجماع له اهل بیت وای راغلي دي چې کله شپه داخليږي ان دخول الليل د شپې داخليدل الذي يحل الفطر للصائم چې د روزدار لپاره روزه حلاله د سماته کې هو غياب الشمس. دا وای د لمر ډوبېدل دي. لاندې ورته وګوره فاذا غاب القرص في الافق فقد دخل الليل وحل الفطر. الله اكبر اکبر الله. کله سوای د لمر سترګه پټه سوه نو د شپه را داخله سوه فقد دخل الليل شپه راغله او افطار جائز ولا. دا د جامع احاديث الشيعه او په دې باندې د اهل بیت اجماع را نقلي. پاس ورته وګوره اجماع د چا ده؟ د اهل بیت. أهل بيت عن أهل البيت صلوات الله عليهم أجمعين بإجماع فيما علمناه. شيخ بلد أهل بيت خلاف رواندي، شيخ بلد أهل بيت ونمني، شيخ بلد إمامان ونمني دي دين ودي إسلام دي رسول الله نمني. أو تبي رازي واي أهل السنة څومره سپینسترګي سره دا بشرم واي أهل السنة دي مخالفت وکړل سي دي خپل ډلې دي بار. لا اله بل کتاب لا پات دي وسوګره. قاری محترم دا د پر بام دا کلیپ کافي نه لګي سر راټول کوجی بیا وګدي. نه دا بس دغه یو څو خبر دا یو څو کتاب ښکاره کوم چې دوی د چا مني د لعنتیانو مني. بشک د چا مني د لعنتیانو مني. تاسو دا کتاب د دوی په معتبرو کتابونو کې د زړه سرونو دا کتاب ده په معتبرو کتابونو کې. تهذیب الاحکام دا په اول و څلورو معتبرو کتابونو کې دي. تهذیب الاحکام شیخ الطائفه
د دې دوم جلد او 3 صفحه ده. تاسو وګورئ مسلمانانو دې روایت 250 نمبر روایت ده. له 250 نمبر روایت نه دا را لاندې ده. تاسو وګورئ مسلمانانو دا کس وایي ما ویل لأبي عبد الله عليه السلام إن أناسا من أصحاب أبي الخطاب يسمون بالمغرب حتى تشتبك النجوم يمسون بالمغرب حتى تشتبك النجوم. وايد الدغ أبي الخطاب ملقري ما خامنا وقت كيسي ستوري كارسي قال أبرأ إلى الله. إمام الصادق عليه السلام ورتويس الله تبيزار يملا داس خلقنا ياو مسلمانانو دا كتاب أتو معتبرو كتابونو كي دي شايودا فأتو معتبرو كتابونو كي دي شادا دي شايودا مسلمانانو ديتا وقسي وسائل الشيعة وقسي وسائل الشيعة دي شيخ حر العاملي دي كتاب ناها سلرم جلدة يوصلوا أتات يا صفحة ده فدي يوصلوا أتات يا صفحة كي مسلمانانو قري قال الصادق عليه السلام ملعون من أخر المغرب طلبا لفضلها أغوي لعنة دا ستسوك واي ما خامنا وقتك سيدي واي ما خامنا وقتك بيحتر ده إمام الصادق عليه السلام لعنت وسيبتام لعنت ويا لدى كيتنا وقتك أو بطولو شيء وروافض باندي لعنت ويا لدى سيدي ما خامنا وقتك تكبير الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. دمر ما خامنا وقت كيس ستوري كارسي فقال هذا من عمل عدو الله أبي الخطاب. إمام الصادق عليه السلام ورتويل وإدادي الله دي دخمن عمل دسي وما خامنا وقت كي. الله أكبر الله أكبر. إيشين دبايا أهل بيت شياوة تواي ويطول دي الله دخمنان يس شندبو بل وقت بیا داسې دروغونه وایي ځان نور مه ذلیله کوه والله که دا شی نور په در درته وخوري لکه دا څنګه چې دي ځان ذلیله کړی ده ښه ام د دغه کتاب یوه صفحه سې وروسته راسې یو سلو اتیا صفحه ده بعدي صفحې ته سې راسې دی یوه صفحه په دې صفحه کې همدا روایت راوړی ده سمعت أبا عبد الله عليه السلام يقول من أخر المغرب حتى تشتبك النجوم من غير علة فأنا إلى الله منه بريء. امام صادق علیه السلام وای سچا بیل یو علته ما خامنا وخت کړل وای ز الله ته بیزاری وړم لداسې خلقونه وای ز بیزاره یم. خلاصه دي خبري مؤمنانو مسلمانانو دا په الحاد او سیکولریزم کې برکتی شندبی دا راغلل چې مسلمانانو تبع یو ځل په قران شکر واچي ثم اتم الصيام الى الليل ترجمه به مخکې درته وکړه ضرورت نشته. قاموس المحيط اخر کې مې درته ښکاره کړل چې لیل څه شي ته وایي او لسان العرب کې مې درته ښکاره کړل چې څه شي په عربي ژبه کې لیل څه شي ته وایي او بیا مې د دې له فقه القرآن کتابنا التبيان في تفسير القرآن مې درته ښکاره کړل چې موافق دي چې الليل للمرویدو سره شپه شروع دا مې په لغت العربیه کې درته ښکاره کړل. دغه شندبی خو د رسول الله خبره نه مني په بخاري کې وایي پیغمبر علیه الصلاه والسلام چې څنګه ماښام شول لمر ولوېدل نور شپه شروع شوه روزه ماته کړې دا په بخاري کې. بیا د خبره کړې وه چې اهل سنت شایوه وای په دې آیات عمل کول په شپه کې وای روزه ماتوله او اهل سنت وای مخالفت وکړل د دې لپاره چې د دوی ډله لویه او له دې سره یو ځای لاړ نشي. د شایوه کتابونه مې اوس د امامانو خبرې د امام علي د اهل بیتو اجماع مې درته ښکاره کړله چې شپه هغه وخت کې داخله سي چې کله لمر ولوېدل نور شپه داخله سوه. ګوره بیا دروغونه وایي نور هم ځان ذلیله کوي د دې روزي په برکت د رب ذلیله کړه چې نه د پیغمبر علیه السلام معاف کړل دروغ ورباندې وایي نه د الله کتاب معاف کړل دروغ ورباندې وایي عام خلق درته ناسې کله په قرآن دروغ وایي کله ترجمه په دروغ ورته کوي. ای رب دې وشرمو د دې مبارکې میاشتې په برکت خو نس خو دا مخکې چې درته ناست هغه هم نه پوهېږم چې څوړ ته خو یار دا کامره ور واړه چې موږ لږ وګورو چې دا څوړ مخلوق درته ناست بیزوګیان دي انسانان دي څه بلاوې دي چې درته ناست. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. قیس محترم دلته د ناغه صاحب ناست یا علي والا ته دلته راجیک سره کنری د حلالي شدید خوړی او پټاس پیدا سونه لګ بر راسه چې ستاسو مزه پلاستر کو ته دلته راشه پیدا د شیعه کتاب نه د اسماعیلیه کتاب ته دلته راشه ته به د اسماعیلیه ثابت کړل درس دا د اهل بیت اجماع دی ونلیدل وسائل الشيعه دا د اسماعیلیه و کتاب د اسماعیلیه خو د تاسو شیعه دي د اسماعیلیه و یو کتاب درته ښکارا کړل چې هغه دعائم الاسلام ده هغه مم د دې لپاره درته ښکارا کړل چې اسماعیلیه شپه
دې ته وایي چې کله لمر ولوېدل د امام قول دې درته راوړی دی چې لمر ولوېدل نوره شپه شروع شوه هغه مې د دې دپاره نه درته راوړی چې تا ته د اسماعیلیه و کتاب دا نور ټول من لا یحضر الفقیر د چا کتاب ده د 12 امامه و ده تهذیب الاحکام د چا ده الامال د شیخ صدوق د چا ده فقه القرآن د چا ده تفسیر د چا ده البیان فی تفسیر القرآن جامع احادیث الشیعه د چا ده دا ټول د تاسو د 12 امامه و دي الدعائم الاسلامي د دې لپاره درته را مخکې کړل چې اسماعیلیم له اهل سنت سره موافق دي د شپې په ترجمه کې چې شپه څه شي ته وایي اهل بیت سبحان الله د اهل بیت او د اهل سنت والجماعت یو مذهب یو امام یو عقیده ده الحمدلله ثم الحمدلله خدای نه مني دوی د چا مني د امام صادق علیه السلام خبره مې په اخر کې درته وکړله چې شیعه او روافض د چا مني د الله د دښمن خبره مني او د امام صادق علیه السلام په زبده خلق لعنتیان دي هغه خپل کتاب دی ویلي راځي بارک الله فیکم راځي بیا وروسته نور کلیفونه دي ډېر بهترین کلیفونه دي داسې شیان به درته لږ ګزاره را سره وکړي ښه دا لایف در سره پورته کړي الې بارک الله فیکم رب مو سره لوړي کړه قاري صاحب دا یادانه لږ راپورته کوم وای پوښتنه لرم خو دا نه پوهېږم چې څه بلاوله دی خو خیر السلام علیکم وعلیکم مهرباني قاري صاحب حالات ښه دی روژه مبارک ټولو ته ښه وخت غواړم مهرباني وکړئ قاري صاحب ستاسو ډېر پروګرام ته زه ناست یم ټوله شپه د دې تراویح باره کې دا دلته سعودي عرب کې څه کسان وایي دا 8 رکعاته ده د 10 رکعاته نو که لږه دې باندې راته رڼاوي واچوئ نو ښه به وي لیکن انشاءالله څو وخت لمونځ کوئ ښه راځئ پکې او هغه صاحبان راپورته کړي هغه صاحبان یالله بندګانو پوښتنه شروع اختر کې به انشاءالله د دې مسئلې جواب درته وکړم ښه سید دغسې مې خوښه ده کلیپ کې بیا جواب ورکوم کلیپ کې اختر نه پس دا لایف د سره پورته کړي ماشاءالله ابابیل چیرې دي ابابیل ولای پورته کړي الله بارک الله فیکم څلور نیم سوه مؤمنان مسلمانان ناست و دا لایف در 12,000 ته نه ده شیر سوی لایف د سره پورته کړي هلې ماشاءالله الله رب العزت دې په عمرو کې برکتونه واچوي پر دا د قاري صاحب په راکس باندې ګوته ونیسئ سنډ اپشن راځي تقریبا په یوه دقیقه کې دې کولی شي چې 100 200 مؤمنان مسلمانانو له دا درس ورسولی شي لایف د سره پورته کړي هلې ماشاءالله دلته مونږ هلې په څه کم 500 مؤمنان مسلمانان ناست یو لایف پر هغه 11,000 کې ولاړ ده ښه تورن مهرباني تورن نه توپان نه توپان سي مهرباني طوفان مایک مخلص کړئ مایک مخلص دي مهرباني دوستانو ګوري وخت لرو د موږ ابابیل که هره ورځ نه وي نو لایف در سره پورته کړي بارک الله فیکم علي زمریانو والله العظیم دا اوس مې کوم کلیف وکړل دا مې د پلار دفاع نه ده کړې دا مې د تا د پیغمبر دفاع کړې ده بشک دا اوس مې کومه کشکشیان درته مخکې کړل دا مې د تا د الله د کتاب دفاع کړې ده دا اوس مې کومه دفاع درته وکړه دا مې د مسلمانانو د ټول امت اسلام د عقایدو دفاع درته وکړه دلته ړوند و کوڼ مه راته کښېنه که د نور غیرت نه وي په وس کې دغه اسکرین خو وټکوه که ایمان و غیرت در پکې وي که نور ایمان و غیرت در پکې نه وي بل چاته خو یې ورسوه ودې چونډۍ مسلمانه دلته خو د پلار دفاع خو به مې نه درته کړي چې په عربي کې د ما پلار ته څه وایي یا د ما د نامو څه شی ده یا بل ده یا ټیک ټاک څه شي ته وایي یا میډیا څه شي ته وایي د تا د پیغمبر دفاع مې درته کړي ده دا خلک د پیغمبر نه مني عقیده دې در خرابوي ایمان دې در خرابوي خو دا خلق نه اوس نه پوهېږم دلته دا اوس ښه راځئ طوفان صاحب مهرباني مایک مخلص دی راځئ په خیر یو بل کلیپ درته ښکاره کوو چې په صراحت سره یو سید صاحب وایي چې علي د مو خدای ده دا بعضې غاګانو نه ښکاره سي دوی خو تقیه کوي دا بعضې خو پټ کړي دي دا بعضو نه ښکاره سي رب یې وشرموي هغه شرک را ښکاره کړي دوی خو تقیه کړي بیا یو دغسې را پخ ویږي نه بالکل خپل عقیده ښکاره کړي ښه راځئ علي زر کوي هغه غاګانو ته وایي راسه نه رسي دغه یو کتاب یا علي ته راسه دومره که رښتیا دي یا علي منونکی یې راپورته به سي او که په امام علي باندې کافر یې نو بیا به نه سي راپورته که د امام علي منونکی وي نو دلته به راسي
او که د امام علي باندې مسلمان نه وي په دروغو دی ویل نو بیا به راپورته نسي راځه دا ټول هغه دغه دي دا بیا هغه ټول شناخته دي خو په یو نامه بل نامه باندې اړیانې جوړې کړي دي د دې دپاره جوړې کړي ښه دا لایف د سره پورته کوي ګورم باغه 11,000 کې ولاړ ده باید کم از کم 100,000 ته پرکو دا لایف د سره پورته کوي هلې ماشاءالله دغه مخ شي نه دوستان هلې دا دا یو کلیپ ښکاره کړه دا د سپینګیري کلیپ ښکاره کړه روژه نه ماتېږي خیر دغه کس څوک ده فضله څوک یې مهرباني وکړي السلام علیکم وعلیکم السلام مولوی صاحب جوړې تکړه یې قدرمن سي مولوی صاحب کنه وړو یو سوال مې لرلو ډیټ ول دا خو بیا پښتنه کومه دغه سوالو جوابونه ته ان شاء الله دغه کو خبرونه وروسته ان شاء الله به تاسو ته نیم ساعت یو ساعت وخت درکو ټول سوالونه ان شاء الله جوابو بیا خو هری عزیز بیا بالا بیا خو هری عزیز بیا کما کتابای شما نشانه بتم بیا بالا بیا مشکل نیست بیا دوره خور به قاری سے محترم دروغ نه پروانه ده ما خود نواتي خو غبانه می ور باندې بندول دي الله بندگانو راز بیا بالا بیا قاری صاحب ما یادوي او رسحان صاحب ضرب دي زړګي درته خوشاله کړه رسحان څه شي نوم دی د خودم د زنداني رسحان زنداني جل وعلا درته خوشاله ټول ملګری سره ملګری سي ټول ملګری سي سره بارک الله فیکم قاری صاحب پلی کړم دا راپورته کړه د زنانه ته انتظار د بریتوري خور ته نه انتظار راځي قاری صاحب دونه غیرت نه لري د انسانیت درته راپورته کوم نه هغه خوشي نه هغه د لځانه سره ولیکي چې بي انسانیت شنخر د دلته انسانیت بیا څه شي لیکلي دي انسانیت او اسلامیت انسانیت او اسلامیت نه د اسلامیت نوم جنې لري کړه د انسانیت جنې لري کړه او سره ولیکي چې بي انسانیت شنخر